د سیمه هیوادونو ته د شیخ حبت الله خبرداري طالبان وای نه د چا کورنوي چارو کې مداخله کو نه څوک خپل چارو کې مداخلي ته پرېږدو. د شیخ حبت الله په نوي اعلامیه کې څه ویل شوي او کومې څرګندونې یې کړې د سیمه هیوادونو ته څه خبرداري ورکړئ. بشپړ حال په همدغه ویډیو کې وګورئ او زموږ چینل سبسکرایب کړئ. درنو لیدونکو السلام علیکم. د طالبانو حکومت د جدید شپږمې پر افغانستان د پخواني شوروي اتحاد د یرغل د کلیزې په مناسبت یوه اعلامیه کې ټینګار کړی چې افغانستان د هیڅ هیواد په کورنیو چارو کې مداخله نه کوي او بل چاته هم اجازه نه ورکوي چې د افغانستان حقونه تر پښو لاندې کړي. په هغه اعلامیه کې چې د طالبانو ویان ذبیح الله مجاهد د چهارشنبې په ورځ په خپله اکس پاڼه یا پخوانی ټویټر کې خپره کړې دغه یرغل غندل شوی او پر وړاندې د افغان ولس د جهاد او مبارزې ستاینه شوې، خو د دې تر څنګ دغه راز ویل شوي چې افغانان د یو اسلامي ملت په توګه غواړي له نړیوالو سره د اسلامي اصولو په چوکاټ کې ښې او پیاوړې اړیکې ولري، داسې چې چاته هم د ضرر احتمال پکې نه وي. پر افغانستان د پخوانی شوروي د یرغل د څلور څلوېښتمې کلیزې په مناسبت د طالبانو حکومت له نړیوالو سره د ښو او پیاوړو اړیکو د رامنځته کولو غوښتنه داسې محل کوي چې د حکومت یې څه باندې دوه نیم کاله تیریږي، خو هغه تر اوسه د نړۍ هیڅ یو هیواد په رسمیت نه دی پیژندلی. پخوانی شوروي اتحاد د 1955 کال د مرغومي یا جدي په شپږم افغانستان ته ځواکونه واستول. د هغه وخت د افغانستان په خلق ډیموکراټیک ګوند پورې د تړلي ولسمشر حافظ الله امین واکمني یې ختمه او د دې ګوند یو بل مشر ببرک کارمل یې واک ته ورسوه. د شوروي د یرغل په نږدې لسو کلونو کې د جګړو په ترڅ کې د افغانستان ډېرې سیمې پر کنډواله بدلې شوې، په میلیونونو کسانو ته مرګ ژوبله واوښته او په میلیونونو کسان هم دې ته اړ شول چې خپلې سیمې پرېږدي او بهرنیو هیوادونو ته په تېره بیا پاکستان ویران ته کډه وکړي.